ماده د تل غزیه من الله خان مترقی افکار او اهداف لهم د خلکو په ذهنونو کې دي او د هغه وخت د یادګارونو د لیدو لپاره ملي موزیم ته ځي. د افغانستان ملي موزیم د هیواد لومړنی موزیم دی چې د غازی امان الله خان په وخت کې جوړ شوی دی. د خپلواکۍ له ګټلو سل کاله وروسته په ملي موزیم کې په زرګونو تاریخي اثار نندارې ته ایښودل شوي دي. په دې موزیم کې د غازی امان الله خان د وخت موټرونه هم شته چې د هغه وخت د ترقی او پرمختګ نښانې څرګندوي. د افغانستان ملي موزیم د لومړي ځل لپاره په 1299 هجري لمریز کال کې د کابل په باغ بالا کې جوړ شو. په لومړیو کې په دې موزیم کې چې عجایب خانه یا د عجایبو کور نومېده یوازې 100 ډوله تاریخي آثار لکه خطي قرآني شریفونه، لاسي صنایع، د استقلال د جګړو پاتې شوي آثار او یو شمېر کامیابه کتابونه ساتل کېدل. خو د افغانستان ملي موزیم د 1303 هجري لمریز کال د لړم میاشتې په 25مه نېټه له باغ بالا څخه ارګ ته انتقال او په رسمي ډول د شاه امان الله خان لخوا افتتاح شو. یو شمېر توکي د موزیم انګړ کې تر شنه اسمان لاندې پراته دي. دغه پخوانی ګاډۍ تر اوسه د ولسمشرۍ ماڼۍ په انګړ کې ساتل کېده. اوس د ملي موزیم انګړ ته د نندارې لپاره لېږدول شوي دي. د افغانستان ملي موزیم د دارالامان ماڼۍ ته مخامخ موقعیت لري. د دې تر څنګ افغانستان کې 15 شخصي موزیمونه هم شته دي. افغانستان ملي موزیم یو مهال د سیمې له خورا بجایه موزیمونو نه یو بلل کېده، خو له کورنیو جګړو پر مهال د دغه موزیم له سلو نه اویا سلنه آثار له منځه لاړل او یا هم چور تالان شول. دارالامان قصر ته د غځېدلي سړک په پای کې د افغانستان ملي موزیم موقعیت لري. د افغانستان تر ټولو لوی موزیم چې د افغانستان تاریخي آثار پکې ساتل کېږي. د افغانستان ملي موزیم له کورنیو جګړو مخکې تر 300 پورې تاریخي آثار درلودل چې اوس یې 1300 پاتې دي. د افغانستان ملي موزیم کې د اسلامي دورې آثارو تر څنګ د 1200 قبل میلاد دورې آثار هم موجود دي. موزیم کې د کوشاني دورې پرشتلوکو د هغې دورې د خاهي نڅا انځورونه لیدل کېږي. د 19مې پیړۍ وسله هم د موزیم په یوه برخه کې نندارې ته ایښي. د دې آثارو ډېره برخه د مجاهدینو له خپل منځي جګړو او وروسته د طالبانو تر واکمنۍ له منځه لاړل او یا هم چور تالان شول. افغان چارواکو له انټرپول او پولیسو وغوښتي چې که د افغانستان جوړ شوي تاریخي آثار وویني باید ضبط یې کړي. ملي موزیم کې جبري نڅار هم نندارې ته ایښي چې کرامت یې له تاریخه مخکې د مسیح له میلاده 10000 کاله مخکې زمانې ته رسیږي. د بودا مجسمې دغه سر د غزنی له سردار غونډۍ موندل شوی او تاریخي کرامات یې د 9 شاوخوا میلادي پیړۍ ته رسیږي. کابل موزیم ته افغانان او بهرنیان ورځي. د افغانانو لپاره د موزیم لیدو ټکټ بیا 40 افغانۍ او د بهرنیانو لپاره 100 افغانۍ ده.
دغه اثر د لوګر مس عینکال له کیندنو څخه لاسته راغلی دی. موزیم کې د 19مې پیړۍ اړوند ښځینه کالی او د سینګار توکي هم ساتل شوي دي. ویل کیږي چې د افغانستان ملي موزیم یو شمیر جوړ شوي اثار د پاکستان او یو شمیر نورو هیوادونو شخصي موزیمونو ته رسیدلي دي. د ملي موزیم په انګړ کې هغه ریل ګاډی هم ساتل شوی چې نږدې 95 کاله مخکې د امیر امان الله خان په دوره کې له جرمني نه افغانستان ته راوړل شوی و. دغه کالی ګور خلای 19مه پیړۍ پورې مربوط کیږي. پښتو کچیر مونږ تاسو د خپل پښتانه فرهنګ تحقیق کو، د افغانانو فرهنګ ټول یو فرهنګ دی، خو یوازې په لباس کې، په جوړولو کې، په هغه کې لږ تغییرات شته. په افغانستان کې پر ملي موزیم سربیره په 5 ولایتونو کندهار، بلخ، هرات، خوست او نیمروز کې هم موزیمونه فعال دي. د افغانستان ملي موزیم چې یو وخت پکې په زرهاو تاریخي اثار خوندي ول، د کورنیو جګړو پر مهال یې تقریبا نیمایي اثار یا له منځه ولاړل او یا هم چور شول. اوس د طالبانو په بیا راتګ سره له خلکو سره داسې اندېښنې شته چې هغه پاتې اثار یو ځل بیا چور نه شي. مدني فعال او د یوې لیسې د پښتو ادبیاتو ښوونکی محمد عثمان کاکړ هم دغه خبره کوي او زیاتوي طالبان له دوی سره له تاریخي کراماتو او اثارو سره جوړ نه دي. د ده په خبره تیر وار یې د بوجا نړیواله تاریخي مجسمه ونړوله او ښایي دا وار د کابل او یا هم په ولایتونو کې د موزیم اثار په یو او بل نامه له منځه یوسي. زه ډېر ویریږم، هسې نه چې دغه د ملي موزیم یا هم د ولایتونو په موزیمونو کې پراته مهم اثار او په ځانګړي ډول مجسمې له منځه یونسي، چې د دې اثار له منځه وړل بیا نه جبرانېږي. خو د ملي موزیم د موزیم لرونکو امیر عین الدین صداقت وایي چې په ملي او ولایتي موزیمونو کې په زرهاو د جبري، برونز، یونان، بختري، کوشاني او اسلامي دورې اثار موجود او تر اوسه پورې خوندي دي. د هغه په خبره په ملي موزیم کې اوس تر 50,000 زیات تاریخي اثار پکې خوندي دي او پر ملي موزیم سربیره په ولایتونو کې د موزیمونو پالنه روانه ده. هغه وایي په مرکز کې د مسلکي کسانو ډله لري او د اړتیا له مخې ولایتي موزیمونو ته هم د اثارو د ثبت، پاکارۍ او تثبیت لپاره ځي، چې په دې وروستي سفر کې یوه ډله مسلکي کسان بدخشان ولایت ته لیږلي ول. د لابراتوارو د اثارو د ترمیم په څانګه کې موږ د مسلکي کسانو له خوا چې د تاریخي اثارو د ساتنې، وقایه او د اثارو له تخریب څخه د مخنیوي په خاطر ټول هغه اثار چې له خطر سره مخامخ وي ساتنه کوي او که ترمیم ته اړتیا لري نو سمدستي لاس په کار کیږي. د موزیم مسؤلین وایي چې د نندارچیانو په شمیر کې زیاتوالی راغلی دی. د کندهار موزیم مسؤلین هم دغه خبره کوي او وایي چې له ښار، ولسوالیو او بندنیو هیوادونو څخه یې لیدونکي موزیم ته ورځي. د کندهار په اطلاعاتو او کلتور ریاست کې د هنر او فرهنګ امیر عبدالشکور سپاند وویل هره اونۍ تر سلو زیات کسان ورځي چې د دوی لخوا په دې اړه معلومات ورکول کیږي. هغه وایي زموږ موزیم ته د پوهنتونونو استادان، ښوونکي، محصلان، زده کوونکي، فرهنګیان او آن بهرنیان هم دلته له پرتو تاریخي اثارو څخه لیدنه کوي چې په ځینو اونیو کې شمیره تر سلو هم زیاتیږي. د افغانستان په ملي موزیم کې تر کورنیو جګړو مخکې نږدې 100,000 تاریخي اثار خوندي ول.
دغه موزیم په سیمه کې یو له خورا بډایو موزیمونو څخه و. په دغه موزیم کې پر اسلامي دورې سربیره تر میلاد مخکې دورې آثار موجود ول.